سلامونه درنو لیدونکو. زه ډاکټر نوید خپلواک یم. نن در سره په بولو کې د وینې په راتګ یا د وینې په بهیدو خبرې کوم. په ډکو میتیازو کې د وینې راتګ څه معنا لري؟ په همدې موضوع نننی لیکچر ته دوام ورکوو. ګورئ، ډکې بولې معمولا په کولمو کې موجودې وي، سترو کولمو کې یا لارج انټسټاینز. په دې مسیر امتداد پیدا کوي او بالاخره رکټم دې ساحه کې ذخیره کیږي او د مقعد له ادرسه بهرني محیط ته اطراح کیږي. په بولو کې د وینې موجودیت ډیر علتونه درلودلی شي. مهمه یې انټسټینل کازز یا هغه علتونه دي چې په کولمو کې موجود وي. څه کولی شي په کولمو کې د وینې د راتګ سبب وګرځي؟ له یو عادي انفیکشن یا عفونت او التهاب نه واخله تر سرطانونو پورې کولی شي په بولو کې یا په ډکو میتیازو کې د وینې د راتګ سبب وګرځي. له انفیکشنز یا پراسیټیک انفیسټیشن نه واخله الا ملګننسي یا سرطانونه کولی شي په ډکو بولو کې د وینې د راتګ سبب وګرځي. د دې ترڅنګ د وجود له هرې مجرا که چیرې وینه وبهیده، یا د خولې یا د مقعد یا د پوزې یا له غوږ یا له سترګې، دغه حالات باید جدي وګڼو او عاجل طبي خدماتو ته مخه وکړو که احیانا خطرناک علتونه لري چې په وخت ورته رسیدګي وشو کولی. په ډکو میتیازو کې د وینې د راتګ یو غټ علت هیموراید یا پایلز یا بواسیر ده. هیموراید هیمورید، بواسیر یا پایلز دا د مقعد په داخلي کانال کې د وینې د رګونو او د کوشنس په نامه د غوښینې برخې پړسوب ته وایي او د دې پړسوب په ترڅ کې له وریدونو نه وینه بهیږي. معمولا په دې ساحه کې موږ د بواسیر د شتون او شاهدان یو. که انال کانال دې ساحې ته وایي مقعدي کانال، له دې پورته د رکټم په نامه د غټو کولمو اخرنۍ برخه ده چې دلته ډکې میتیازې ذخیره کیږي، او له دې ورپورته سیګماید کولون یا د سترو کولمو یوه بله برخه ده چې ډیری وخت پولپ یا هغه مخصوص پړسوبونه په دې ساحه کې منځته راځي. د کولمو له دې پورته ساحې ته ډیسنډینګ کولون وایي، له دې خوا ډیسنډ کوي، لاندې راځي. ډیسنډینګ کولون له ډیسنډینګ کولون پورته افقي چې کوم برخه پرته ده دې ته ترانسورس کولون یا د غټو کولمو هغه برخه چې په افقي شکل پرته ده. دا ټول هغه اناټومیک بخشونه دي. دې ته یې اسنډینګ کولون یعنی پورته راجع کېدونکی بخش د سترو کولمو اسنډینګ کولون وایي. په دغه هر یو کې د زخم موجودیت، د عفونت موجودیت، د چینجیو موجودیت، خصوصا کدودانه چینجي کولی شي په ډکو میتیازو کې د وینې سبب وګرځي. دا ساحه د سیکم ساحه ده. سیکم د غټو کولمو لومړنۍ برخه ده چې د وړو کولمو سره یو ځای کیږي او دا یې هم د اپنډکس په نامه ساحه ده. اصلي بحث ته ورځو چې په ډکو میتیازو کې د وینې موجودیت ده. که د غټو کولمو په امتداد کې چرته هم زخم موجود و د وینې سبب ګرځي. دغه زخم که چیرې د مقعد په کانال کې ډیری وخت د بواسیر په شکل پیدا کیږي. بواسیر په شروع کې په لومړیو درجو کې د مختلفو پوماد او کریمونو په واسطه باندې معالجه کیږي، ولې په ټوله کې که چیرې پیشرفته شو علاج جراحي ده. موږ دوه ډوله بواسیرونه لرو: انټرنل هیموراید داخلي بواسیر او خارجي یا اکسټرنل هیموراید. داخلي او خارجي معنا دا چې موږ په رکټم کې موږ په د غټو کولمو په لاندنۍ برخه کې فرضاً که دا رکټم وي، دا هم د مقعد کانال وي، دلته د پیکټینیټ لاین په نامه یو لاین موجود ده.
که احیانا د دې پکټینیټ لاین لاندې زی لاین ده، که له دې لاین نه پورته بواسیر و دې ته انټرنل بواسیر یا داخلي بواسیر وایي، که له دې لاندې و دې ته اکسترنل یا بیرونی بواسیر وایي. اکسترنل بواسیر معمولا پروتروژن کې بیرون راوځي د ډکو میتیازو سره. په اوله درجه کې بیرته خپله جګیږي، په دویمه درجه یا منول هیموراید کې مریض په لاس جګوي او په دریمه کې بیا پرولپس کوي. یو غټ علت په ډکو میتیازو کې د وینې د بواسیر موجودیت ده. دویم علت چې په ډکو میتیازو کې د وینې د جریان یا د بهیدو سبب ګرځي هغه ته انل فشر یا شق وایي. انل فشر یو څه باید دقیق اوسیږو چې د مقعد هرې ناروغۍ ته بواسیر نه ویل کېږي، یوازې بواسیر زموږ په ټولنه کې مشهوره ده. تقریبا عامه پوهاوی په دې هکله صحیح نه لرو. هر مقعد ته زموږ ځینې هر تکلیف د مقعد ته زموږ ځینې هیوادوال بواسیر وایي. انل فشر شق یا شکېدل د مقعد دي، یعنی که دا ریکټم یا د سرو کلمو هغه اخرنۍ برخه وي او دا هم د مقعد کنال وي. که چیرې ناروغ قبض وي، کانسټیپیشن ولري، یعنی ډکې میتیازې شخې کلکې او په هفته کې یو ځل و دوه ځلې دی تشناب ته ځي، هلته هم زورونه وهي. د دغو زورونو په ترڅ کې بالاخره د مقعد په کنال کې خصوصا په لاندنۍ برخه کې یو غوښینه شکېدنه ساحه منځته راځي، ټیر یا شق کېږي. ده ته موږ انل فشر وایو. فشر له بواسیر سره څنګه تفکیک کوو؟ په انل فشر کې خونریزي ډیره کمه وي، یعنی بلډ ډیر کم راځي، معمولا په کاغذ تشناب کې لیدل کېږي. د بلډ مقدار ډیر کم ده، ولې درد زخ زیات وي، پینفول کنډیشن. په بواسیر کې څه وي؟ وینه ډیره زیاته بهیږي، مړه وینه بهیږي، بې درده وینه بهیږي. او په انل فشر کې وینه کمه وي ولې درد زخ زیات وي. ترڅنګ د مقعد شاوخواته د غنم دانې غوندې یو پړسوب هم موجود وي چې همدغه ساحه ډیر درد کوي. دویم علت چې د وینې د جریان سبب ګرځي هغه انل فشر یا شق ده، او د دې د انل فشر په موضوع کې باید متوجه اوسو چې له بواسیر سره تفکیک کړی شو. د دې ترڅنګ د غټو کولمو د سترو کولمو یوه ډیره مشهوره ناروغي چې هغه ته موږ آی بی ډي وایو. فرضاً په سترو کولمو په آی بی ډي کې څه کېږي؟ وړې کولمې او سترې کولمې دواړه په تکلیف مبتلا کېږي. په سترو کولمو کې د السریټیو کولایټس په نامه تکلیف منځته راځي. یعنی آی بی ډي دوه بخشه لري، السریټیو کولایټس یا کولایټ زخمی یا هغه تکلیف چې له وجې ټوله ستره کولمه سراسر د دفاعي سیستم تر حملاتو راځي، زخمی کیږي او دا د بلډ په رانم یا په د وینې په ډکو میتیازو کې د وینې د راتګ یا د جریان سبب ګرځي، بلډ ان سټول. دویمه برخه یې د آی بی ډي د کرون په نامه یادېږي. کرون هغه ناروغي ده چې سر تا سره په هاضمي جهاز کې ممکن منځته راشي، د خولې د زخمونو نه واخله تر مقعده پورې. دغه دواړه ناروغۍ د وینې د جریان سبب ګرځي، ځکه په کرون ناروغۍ کې هم کرونز ډیزیز او په السریټیو کولایټس په دواړو کې کولمې زخمی کیږي او مسلماً د هر زخم نه وینه راځي. دا هم د ډکو میتیازو کې د وینې جریان سبب ګرځي. د دې درملنې لپاره تر دې دمه تر ټولو ښه اپشن سلفاسلازین ایمینو ماډولیټرز دي. سلفاسلازین ډیره ښه نتیجه ورکړې ده. په شروع کې کولی شو د سټیرایډونو نه هم استفاده وکړو. سټیرایډ هغه درمل دي چې دفاعي سیستم حملات یو څه کمزوری کوي، ولې د اوږدمهال لپاره باید استفاده ونه کړو ترې. د سلفاسلازین په اوږدمهاله دوام کې فولیک اسید هم باید استفاده شي، ځکه سلفاسلازین د فولیک اسید د جوړښت مخه نیسي، بیا یې مریض په کمخونۍ باندې مبتلا کیږي. نو بهتره د هغه ناروغان چې د آی بی ډي تداوي کوي او سلفاسلازین خوري، ورسره د فولیک اسید هم خوري. او له بده مرغه دغه تکلیف تر نن سبا په دې محکوم ده چې ټول عمر باید معالجه شي. ورسره یو څه چې له یاده مو ونه وځي هغه د السریټیو کولایټس او د کرون ډیزیز یا د آی بی ډي د ناروغۍ ترڅنګ په کولمو کې پاراسیټیک انفیسټیشنز یا د پرازیتونو موجودیت کولی شي د دې تکلیف سبب وګرځي. څه معنی؟ د هوک وام په نامه یا کدودانه چینجیان، تاسو به یې نوم اوریدلی وي، دا د کولمو په جدار باندې نښلي او د زخمونو سبب ګرځي. همدا رقم د پاراسیټیک انفیسټیشن ترڅنګ
د کولمو سرطانونه هم د وینې د راتګ سبب ګرځي، کولون کانسر یا انوریکټل کارسینوما. دلته باید ونه ډار شو، هر وینه چې د ډکو میتیازو سره لیدل کیږي په دې معنی نه ده چې دا د کانسر راغلی. سرطانونه د دې ترڅنګ د کولمې سرطانونه د دې ترڅنګ چې په ډکو میتیازو کې وینه راځي، مریض مکمل خپل وزن د لاسه ورکړی، ویټ لاس، او دا یې تقریبا په 2-3 میاشتو کې د داسې یو حالت سره مخ شوی. د دې ترڅنګ چې مریض په ډکو میتیازو کې وینه لري، وزن له لاسه ورکړی، شدیده کمخوني یا انیمیا لري، ځکه دا وینه به بهیږي او کمخوني به منځ ته راولي. او دویم سرطانونه هم په خپل ماهیت کې د کمخوني ستر دلایل دي. که چیرې زخم په بره موجود وي، یعنی اسوفیګل کازز که ولټو، هغه علتونه چې مری زخمی کیږي او بالاخره وینه ترې راځي، دغه وینه معمولا په تور شکل باندې لیدل کیږي او دې ته موږ په طبي اصطلاح کې میلینا وایو. درست؟ که ډکې میتیازې تکې تورې ولې، نو یا په مرۍ کې زخم موجود ده چې هغه کېدلی شي عفونت او التهاب وي تر شکېدلو پورې، چې میلري ټیرز یا میلري وایس سینډروم ورته وایي. نو په داسې حالاتو کې د ډکو میتیازو مطالعه کوو، کو تک تور رنګ به لري، میلینا، او دا موجودیت د هیموګلوبین او د وینې اغیزه کوي. ولې ډیری وخت د دغه زخمونه چې په مرۍ کې موجود وي د هیماټومیسز یا د خولې د لارې د وینې د استفراغ سبب ګرځي. یو ډیر مهمه تکلیف چې له یاده مو نه وځي، پیپټیک السر یا پی یو ډي، یا د معدې او یا د اسنا یا شر د وړو کولمو زخمونه، دا هم ډیری وخت په ډکو میتیازو کې د رنګ د بدلون سبب ګرځي. میلینا یا د تور رنګ ډکې میتیازې لکه قیر له معدې وینه وبهیږي د زخم پر اساس، دا ساتونه په وړو کولمو کې موجوده وي، هیموګلوبین او ار بي سي جدا کیږي او بالاخره تور رنګ ځان ته غوره کوي. خلاصه له یو عادي بواسیر نه واخله تر د کولمو تر زخم، د کولمو تر سرطانونو او تر انل فشر، دا ټول کولی شي د بواسیر په ډکو میتیازو کې د وینې سبب وګرځي. نو که احیانا وینه لیدل کیږي او بار په ډکو میتیازو کې لیدل کیږي، باید ډاکټر ته مراجعه وکړو. ډاکټر د کولوناسکوپي معاینه کوي. کولوناسکوپ د کامرې په واسطه د غټو کولمو لیدل دي. که احیانا چیرته زخم موجود وي چې وی ګورو سایز یې څونه ده، څو دانې دي، په کوم مسیر و جهت پراته دي.